هغه کوم وختونه دي چې په هغه وختونو کې او په هغه طریقو باندې کډیر خسته خزه هم وي خو هغه دوکه کیږي او هغه هر قسم غلط کار نه روا کار ته زړه خ کوي یو سو ډیر ضروری خبرې او پټ رازونه په دې ویډیو کې وګورئ دوستانو لومړی هغه خزه چې خپل خاون ورته وخت نه ورکوي یعنی خاون دی کور ته راشي یا په موبایل کې مصروف وي یا بهر ته بیا وزي خوراکونه کوي خپل ملګرو سره چکرې وهي نو دغسې ښځه چې دا بیا پردو سړو سره په خبرو کولو باندې ډیره زر دوکه کیږي او پردو سړو سره لاره جوړولی شي دویم هغه ښځه چې بازارون ته ډیر چکرې وهي هغه هم زر دوکه کیدلی شي پردو سړو سره د هغې روزانه واسطه شي نو هغې بیا سترګې په یو داسې چا باندې لګېدلی شي چې دوکه شي او بدکارۍ ته هم مخه وکړي دریم کومه ښځه چې د خپل خپلوانو نه یعنی ترور زامن ماما زامن او یا نور داسې لرې خپلوان چې هغې کې زلمي هلکان وي د هغوی نه ستر پرده نه کوي هغوی سره آزاد ګپ شپ لګوي په موبایل ورسره هم لګیاوي او د خاوند طرفه په داسې ښځو باندې هیڅ کنټرول نه وي نو داسې ښځې دوکه کیږي او خپل خاوند سره خیانت هم کولی شي نو داسې ښځې هم پویول پکار دي کنټرول پرې ساتل پکار دي څلورم دا چې ځینې ښځې داسې وي چې هغوی په کلي مالت کې د پردو سړو سره مړي ژوندي کوي یعنې که څه مړی وشي یا بل څه داسې څه خبره وي یا څوک سړی بیمار شي نو دغسې ښځې تپوس له ورځي نو داسې ښځې چې وي دوی بیا د آزاد طبیعت عادت شي داسې ښځې منع کول پکار دي که نه نو داسې ښځې بیا ډېرې زر دوکه کیږي چې پردو سړو سره هر قسم ګپې شپې شروع کړي دوستانو داسې نور هم ډېر پټ رازونه پټ معلومات شته چې ځینې خلکو ته کېدی شي داسې څه خاص خبرې نه ښکاري خو نن سبا دور کې چې د موبایل یو ډېره لویه فتنه شروع شوې ده نو د داسې ښځو کنټرول راوستل ډېر زیات ضروري دي که نه نو ډېر زر ده چې د دې انجام بیا ډېر خراب کېدلی شي امید لرم چې دا معلومات به ستاسو خوښ شوي په آینده کې به هم موږ تاسو سره د خپل چینل له لارې دغسې په زړه پورې معلومات د روزمره ژوند په باره کې شریکوو نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ په آینده کې به هم تاسو ته نوي معلومات میلاویږي.